کور ته د خزي خاون راشي وي اغه راغي وي ناغه خاون به وي اغه سشوا خزه وي اغه راغي انا خاون به وي اغه سشوا اغه واغه اغه واغه اغه اغه ست وي مړه نبي عليه السلام به وي اي حميرا دي پل راشه بي بي عائشه ته به وي اي حميرا دي پل راشه د مينې نه ولا حميرا نوم يې خي وو خا د مینی نه بیبی له نوم کې د مړه چې د ژوند په خوږو پوهش خو دسې نوم نه چې د هغې توهین یې پکې ګورې کرکڼ او بکاڼ او ګډ او دسې نومونه نه ګورې او که نه نه خو ته ښه بد ښکاره کوې امام الانبیا به وي حمیرا ای حمیرا راشه بیبی عائشه فرمایي زما اړه به باغ باغ زما اړه به باغ باغ دا ما ته د چا د خولې نه راووتل ما ته عائشه نه وایي ما ته وایي حمیرا زما بڑا باغ باغ شو بی بی عائشہ فرمائی اے امتیانو د خپل غیګ نه می د دواړو جهانو سردار روز خط کړي دي زما د غیګ نه تلې دي زبختور یما کور زما نمبر زما غیګ زما لاړې زما چې امام الانبیاء می روز خط او د خپل غیګ نه می روز خط کړي دي د خپل غیګ نه وې ما اډوکي خوړه واخه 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 خو اډوکي ولکه واخه والا اډوکي واخه بيبي عائشه فرمایي رضی الله تعالی عنها ما خوړو نبی عليه السلام ولید ما دې بيبي عائشه دې په لراشه سره عالم تا اډوکي واخه خوړل ما وی او علما بي پويږي مشکات شریف کې حديث دی ښا وي انا حائزن زه په حالت د حیز کې موما چې اډوکي مې خوړو نه مونږ ته چل خو دو ښا دای مونږ ته چلو خو د کوسو په پوئږي ما ته وی اډو کې راکا ما نه واغست بی بی عائشی تا چې خوړو په کم ځای دی خولې خو ما په دې ځای اق شون دی راغست یو په اق ځای خولې کې خو د اډو کې دی خوړ سمې له باغ باغ کو ما ته یو سبق او خو دو سمر لوی د بی بی سمر له خشی په دی باندې اچھا وہ براوڑی وس کے تا تے جس کے لیے لڑکا توئی کا ات دی سی دا پاک دامن بچے راغلے نو نہ ات دی سی دا اللہ ولی راغلے نو ولی دی لسی چل لے سو چل لے دے خزا کے نا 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 نو یو پویا یقینو کہ جے نا خبر ہے نا خبر ہے خبر نہ ہے بی بی عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالی سڑے وئی چھ دے امام الانبیاء پکم پہلو سڑے بیان ہوگی سڑے حیرانی گی لکا سڑے ذہن کی تشویش پیداش بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی نبی علیہ السلام را شور شو نبی علیہ السلام دسی ادری دو نو بار یو حبشی زنانا و معجمان ور ترا ٹول شو رقص شانے کو نو تماشای کولا ماتی بی بی عائشہ راشا تماشا وکا زرا لما وی پدی سے میں ولا زنا کی خدائی پدی سے اینا خدای ساده بندیانو نو پدی سے می ورل وی سنه یخی وی حدیث می تماشا کولا نبی علیہ السلام را توئی اما شبیتی مڑنش بس کینا بس دے مینا بیا را توئی اما شبیتی مڑنش بس دے نا ما وینا بی بی عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالی عنہا دا مومنان امور وائی ما تماشا کی غرض نو اے امتیانو مخفل ناس کا تو چی زمان ناس شتکنا زمان مقام شتکنا وی اے امتیانو زستا سو تسو آما ما پا امام الانبیاء کی خپل ناز لی دلے ما زکر دقیق نروس خطاو زمان با ناز برداش کاو بی بیانو تبزان دیر لویخ کارشو ما توی سچی تو ولاړی جو ودری گنو وی دی کی عمر رضی اللہ تعالی نورخ کارشو زنانو منڈکڑی بھی عمر راگے ما جمانو منڈکڑی بھی عمر راگے ددوالو جہانو سردار پا خانداش ما توی بی بی آئیشی شیطانانو منڈی ہوئی چی عمر راگے نیلکانو بسی وشاتو شیطانان روان دیوئی چی تخت ہے عمر راگے عمر رضی اللہ تعالی بی بی عائشہ فرمائی مونږ سره ډیر ښکلی ژوند تیر کړ.